سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون تموزه سمیو لامینی هر کلی ویم ولسمشر غنی وای تر راتلون کو دری و نیو پوری با ده افغانستان نوی ولسمشر ده لوری مراسم پرزای کری خغلی غنی تیر ولس پا ولسمشری مانی که پی اولر مراسم کسیه تکلن راتلون که ولسمشر با ده افغان ولس پا پاک رایو چه ده اعلان ونو مسئولیتی ده تاکن خپلواک کمیسیون پرغاله دی تر راتلون کو دری و نیو پوری با ده لوری مراسم تر سره او خپل کار پیل کری دا په داسې حال کې ده چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د مهال ویش له مخې د ولسمشر ټاکنو د وروستۍ پایلې اعلان ته نږدې 15 اونۍ پاتې دي. سه هفته بعد رئیس جمهور جدید افغانستان به اساس آرای آزاد مردم افغانستان حلف خواهد کرد. این تعلق اعلان از او مسئولیت کمیسیون مستقل انتخابات و بعد از او کمیسیون شکایات انتخابات است. تا ای سه هفته مده خدمت دانستم. ده تخار خاجغار ولسوالی په بشپړ توګه طالبانو له شونه پاکه شوه. د ملي دفاع وزارت د رسنیو دفتر مسؤولین وایي یاد ولسوالۍ تر څو ورځنیو چڼیزو عملیاتو وروسته تېره ورځ په بشپړ توګه طالبانو له شونه پاکه شوې ده. دې سره سم د دغه ولایت د بهارک ولسوالۍ څنډې هم په ورته عملیاتو کې د طالبانو له شونه پاکې شوي او د ماورای کوکچه بهارک تر منځ لاره هم د ترافیک پر مخ خلاصه شوې ده. ویل کېږي په دې لړ کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې خو لا تر اوسه یې کره شمېره روښانه نه ده. له دې سره سم د غزني په د یک ولسوالۍ کې د یوې نښتې له امله نه طالبان ووژل شول. په دغه نښته کې چې تېره ورځ په تاسنګ سیمه کې ترسره شوي 15 نور طالبان هم ټپیان شوي دي. د دغه ولایت والي وایان زیاتوي په دې لړ کې افغان ځواکونو او د سیمو اوسېدونکو ته زیان نه دی اوښتی او په یاده سیمه کې لا هم چڼیز عملیات روان دي. د افغان ځواکونو امنیتي دفاعي او د عدلي او قضایي مرکز منصوبین ته تېره ورځ د زر اپارتمانونو اسناد وویشل شول. د ښار جوړولو او ځمکو سرپرست وزیر په وینا دغه زر اپارتمانونه په غزنوي او لاله ښارګوټ کې موقعیت لري چې له هغې ډلې 200 اپارتمانونه د هوایي ځواک پیلوټانو 540 اپارتمانونه د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو او ملي امنیت منصوبینو او 232 نور اپارتمانونه د عدلي او قضایي مرکز منصوبینو ته ځانګړي شوي دي. نوموړی زیاتوي دغه وزارت په پام کې لري څو تر راتلونکو دریو کلونو پورې 200,000 کورونه چې 30,000 یې د استوګنې نمرې او 30,000 اپارتمانونه به پکې شامل وي جوړ او د افغان ځواکونو د قربانیانو وارثینو رسنیدونکو ښوونکو دولتي کارکوونکو او نورو مستحقو کسانو ته وویشي. مګر ما زړه کې همیشه یو غم به و چې یوازې د شهیدانو کورنۍ ته موږ توجه کول. ما ظرفیت عزیز نداشتیم که از قهرمانای زنده خود تشکر کنیم. امروز ما از شما در زندگیتان تقدیر میکنیم و سرتان مینازیم. اوز خبره دیده نده چه پا قسطوی درکو ننه نقد و تیار زر اپارتمان درکو. او د ننګرهار د دور بابا ولسوالۍ اوسیدونکي وایي له څو کلونو راهیسې ولایتي مسؤولینو دغې ولسوالۍ ته د غزلي سړک د جوړولو ژمنه کړې خو لا تر اوسه دا کار نه دی پیل شوی. دوی وایي د دغه سړک د خرابوالي له امله له ګڼو ستونزو سره مخ دي او آن ځینې وختونه خو پرې سخت ناروغان د تګ راتګ پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي. خو اړوند مسؤولین د تیر په شان یو ځل بیا ژمنه کوي چې دغه سړک چارې به ډېر ژر پیل شي. مونږ خو ډېرې غوښتنې وکړې والیان راغله سړک هم نه پخېږي مونږ هم په دې نه پوهږو چې زموږ سره څه کس توکینه ساتي. دا سړک وګوره و ټول خرابه شو چې کوم لږ مخکې یو ورکړی و هغه هم ختم شو. سیلاونه وري حکومت مونږ پوښتنه نه کړه. دا یو سرحدي سیمه ده دور بابا ولسوالۍ ځکه سړک نه پخېږي چې دلته سړک هر والی راشي او د سړک خبره وکړه پاکستان نه ورباندې زور راځي او د دې سړک د جوړېدو مخه یې نیسي. په سوا ورځې مونږ وکړې او منظوره یې وشوې خو د دور بابا سړک نه راپخېږي. د پروژې بودیجه شته او داوطلبي شوې ده ګټونکی شرکت معلوم شوی ده نو ډېر چارې پرمختګ یې کړی. نو زه ولسونو ته او هیوادوارو ته ډاډ ورکوم چې په نږدې وختونو کې ریاست جمهوري د منظورې څخه وروسته به عملا موږ د کار د پیلېدو شاهد اوسو. دا او تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله عمل.